دوستانو سلام مینا احترامات میں قبول کئ نا ویڈیو د شیرینا دوران بارکدا دوستانو تاسو ته معلومه ده چې نن سبا په سوشل میډیا باندې خلکو هر به شرمې صرف د دې لپاره شروع کړی ده چې هغه په سوشل میډیا باندې پیسې وګټي په خو خلکو چې په کومه طریقه باندې بدکاری کوله نن سبا هر څه د هغه برعکس شوی دی د برعکس مطلب مې دا دی چې په خو خلکو بدکاری کوله جسم به استعمالولو خو نن سبا خلک آنلاین بدکاری کوي او هغه داسې چې د ټیک ټاک په نوم باندې اپلیکیشن دی چې په هغه کې دوی ټول لایف راځي د یو بل نه داسې ډیمانډونه کوي داسې غلط ډیمانډونه کوي چې حتی دوی پکې خپل جسم نمایش هم کوي خپل خېټه هم ښکاره کوي او د جسم نورې حصې هم ښایي همدغسې یوه شیرینا دورانۍ هم ده چې دا هم په لایف ویډیوګانو کې راځي دې سره زیبا ګل هم ده سندل خټک او داسې یو څو نورې پښتنې چې ځان ته پښتنې وایي مینو خان او دغه جنکۍ چې دي دوی چې لایف راځي نو هره بې شرمي کوي هرې بې شرمۍ ته ملا تړلي وي چې اوس د دوی داسې څه بېښوده ویډیوګانې هم راغلي دي چې که تاسو وګورئ یقینا چې تاسو به هم خفه شئ هم به حیران شئ چې په دې پښتنو باندې داسې څه شوي دي چې دوی خپل ځانونه شرمولي دي او دغسې بې شرمۍ ته ملا تړلې ده قدرمنو دوستانو یقینا چې دا ډېره زیات افسوسناکه خبره ده دوی نه به نوی نسل یا هغه نوي ځوانان نوی کول به دوی نه څه زده کړه وکړي الله پاک دې زموږ ستاسو د ټولو مسلمانانو د کورونو حفاظت وکړي او د داسې بې حیا نه دي موږ تاسو ټول مسلمانان الله پاک وساتي خو دا کوم کارونه چې په ټک ټک باندې شروع دي نو موږ تاسو ته پکار دي چې خپل بچي خپل اولاد د دې کارونو نه دې ویډیوګانو کتلو نه وساتو که ونه شي داسې نو دا هغه ورځ لرې نه ده چې دغسې بې شرمیانې به نورې هم ښه ډېرې شي او بیا به موږ تاسو هېڅ هم نشو کولی او تش لاسونه به مروړو نو دا وه یو ویډیو یو تازه خبر چې تاسو سره به شریک کړو امید لرم چې ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي زما پیغام به ستاسو خوښ شوی وي.